کی او زبرت د بیان په اخر کې یو سو اشعار وې ما ډیر ناشنا اشعار دي او د انسان د زړه ژوند کی شاعر وی فدعي الصبا فلقد عداك زمانه وازهد فعمرك مر منه الأطيب دعي الصبا فلقد عداك زمانه لما شمتوب نور بريد وقت ما نتير شوي ده بريد ده ما شمتوب دي شورو كلي ده طوغي كي وقت نتير شوي ده وازهد دي دنيا نبي رغبتشا فعمرك مر منه الأطيب استاقا جون كي جي كمي خيسته ورزيوي ده طاقته وده زور ويا خود ناسم تيري شوي دي ذهب الشباب فما له من عودة وأتى المشيب فأين منه المهرب غزواني خاسم لا ختم شو بير زين غزواني جت بير غلي نذر هذه كنا وذهب الشباب فما له من عودة وأتى المشيب فأين منه المهرب بوداوالي روان ديد بوداوالي علامات ما يرورو خكاركين وشرطة دي تختي سوک تختی دے دا اسے پوری بڑا والی ندے تختی دے دے نستتا تسوی سناشنا نسیتی کڑے دعا کما کان فی زمن الصبا وذکر ذنوبک وبکی آیا مذنبو پری دا آغا سا چی دا ما شمتوب پا زمانے کی دی کڑی دی دیز کی دا شاعر مراد گو لے آغا ما شمتوب ندے آغا والا والا ما شمانان چی ما شمتوب آغا دی بیدی نہیں تو ہوئی چیرے زن نے ماشوم جوڑ کرے دے او تب ہوئی چی بلکل دے تا پتہ نہیں چیزی دے دے سر پارا پیدا دے خدا ماشوم دے کرنے زنی غافلہ کرے پرید آغا سر چیرے ماشوم توب او دے سادہ توب پا زمانہ کی دے کرے دے وذکر ذنوب کا دا خپل گناہونا لگ رہا ہے اتکا وابکیہا وجار دے دلا سر یا مذنبو اے گناہنگار وذکر مناقشت الحساب فإنہو لابد يحصى ما جنيت ويكتب رأيت كغا المناقشي حساب كتاب كي الله سر خبري اتري رأيت كي الله بتا سر بخبل حساب كي فإنه لابد يحصى ما جنيت ويكتب تجي غوري سكي دا هر سلي كلي كي وشمار لكي لم ينسه الملكان حين نسيته بل اثبتاه وانت لاهم تلعبو تا خو یر کلی داغا ستا چی کم کلی خو داغا دو ملکینونا ندیر اغا دو ملائکونا کمیو کرامن کاتبین بل اثبتاه وغو خدا ارسلی کلی دی وانت لاهم تلعبو و تلوبی کولی تا پلوبو کی مصروف ہو یا غو ارسلی کلی دی شاعر بیتا تداوی فعلم والليل فاعلم والنهار كلاهما أنفاسنا فيها تعد وتحسب أو دا شباو دا ورسي تيري دي سروي زما وستاغ جوان چي دا كميك دا يوي وساي سابي أساج دا كما واغستا وبريد خودا دا هر ساي سابي دا شمار دي وخبراش ختم بش نبيتا تسوي وجميع ما خلفته وجمعته حقا يقينا بعد موتك ينهب او دا تاچو اسا جمع کری دی گیا دا مالو دا پتے او زمکا او دا کور ار سب ہند مرک پوخ کی واقستی شا وارسانو تاو پاتی شا زکی بیتا تسوی تبا لدار لا يدوم نعیموها ومشيدها عما قليل يخرب نتبادي شي بياغا زي شلاغي غا نعمتونا هميشه نباتي كي مطلب دا دنيا يا دي شي بدي دنيا با منك سخو شالو كو شردي دا نعمتونا هميشه هميشه نباتي كي ما تستولو تدا دا زلد كو من النسيحتو دا درسونو دا دي ابتداء کولو سرا یا سرونو پا درسونو پا دی سر کی تاوست دائیو نصیحتو چی دی سر استاوست اللہ زرونا کی دیش اللہ را جوندی کیاو زمادہ زر اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق را کی چی اللہ تاو پشو اللہ سبحانه وتعالی
موږ له توفیق راکړي چې خالص توبه وباسو. الله سبحانه وتعالی زموږ د زړونو راژوندي کړي، او ان شاء الله د درسونو سلسله به په هغه زوړ ترتیب باندې وي، تفسیر درس، مشکات درس، رياض الصالحين درس، بلوغ المرام درس، او سيرت درس، او ان شاء الله يو نوع درس بكيم شروكو ده قيامت علامات، او يو بل درس تاسونير دي اسال اسماء الحسنى لله كيستنمونا بل دنير دي كتاب التوحيد، التوحيد كتاب ان شاء الله ده طول درسنا وبياقي سلسله واري. الله سبحانه وتعالى دي مغلى توفيق راكي ده الدين ده يزدكوله. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جاسر ستفوسي.